دوستا مسله کې روټ راوته دوستا من په دې مسله کې راوته یو چې د سار نره کسان د غلي پیسو د بار ناشتي هغه چې چا سره یاري دوستي ده چا سره آشنایی ده یا کیش ول دي ابو له پیسې ورکې دا غریبانو نه دا غریبانو سره څه څه تناشي او سار راځي او ما ماځګر ما ادو پیسې او سب سب مسلم وای نه چې سم مسلم منه دې ولې تر تاسو په خپل بزاتي خود مې نه منه تاسو سره مې سره مې لاوي کې مې شي نه راځي سکیورټي ګارډ ولا ګیټ نه کولا وای یو کس دن نو کیشر بو یا بسو هغه ته مدن نه موږ ته کنسل کول موږ له کنسل مکو منیجر سی براولې کا موږ سره خبرو کې څه مسلې موږ سبا راځو بل موږ راځو کته غنه موږ له پیسې ولې نه راکې لکه موږ له انتظار کوو تاسو سره مشان نه راځي یره دا به تقریبا 100 کسانو پوری وای د دې وو کمپلین دی او نمبر هم دې تاسو په هغه سره اړیکه نه کولا وای کمپلین نمبر خو بدن نه دن موږ سو رول میں تاج کم جی ہے چکر لرا غلی وای دس یا زم سر موجود دی تا تکلیف دی روڈ بلاک تے روڈ ہم بلاک تے ہر سب بند نہیں کرا کس کے دی خبر بلاک مسئلہ را اب حل تو آ گبا ہم کو دی خبرم اور چہ ددو دا خبر دا غشی دا تو چہ سار راچو دا ما خام کوئی تو ناشی او دا اسی دی ضرورت ہے او دے بارے کی دا خبر دا سات پٹول بینک دی دا ہر بینک نیشنل بینک دے کوئی لیکن ہم حبیب بینک دے کم بینک دے کوئی دا مشاغل نہیں دی دا دا کوئی پسوں نہیں دا سار راشی او ناشی او ماجی بابا ته څه نه ماغله سر نه په وو بجې راغلې په لس بجې بیم کولا وی دي په وو بجې راغلې زه په خپل په خبرې کوي په موبایل باندې او کار مار نه کوي خو شدا انسان دې زنا ور نه دي زنا ور نه دي خبره کوي چې دې در کوم ځای دې دې ما شپ دې کنا دروازې ته تقریبا 2 غنټې دې دغه موټه نیول لږه وته وداو او دې نه ته موږ ولاړې ته دې کې خبرې عزت مند هم د دې خلکو دا ګیلې دي چې د سر نه موږ راغلي یو د خپل کیش لپاره موږ د پیسې د بار نه چم راغلي دي او زمونږ سره چې دي بد اخلاقي کوي موږ دنه نه پرې دي موږ د دې په ځوان چې دي د روټ تر وته چې زمونږ خپل د بوسو نور نه موږ د بوسو نه کوو زمونږ پروګرام نه خپل دی غو باندې ګور روان دوه دسته دا هغه کسا ورونو ورشلي ها کتون کو دا دا یو بیل بینک نشي کوم روپي راغلي د بهر ملکون نه دي کسان ته دنه کا دي بار غرمو ته ولړل په قطار کې دا د وځي دي مجبور شو دي روټ ترا کوښ نو کتون کو په دې وخت کې ټبه پولیس هم رالو د خوځ خلې دي چې څو څو بم را ورسېدو دا منیجر څه سره خبره کوي نو کتون کو خلک راغلي دي روټ ولاو کې دا د فار دي بل دغه کوي په مذاکرات چې هغه سره کوي نو کتون کو پروګرام کو خبر کو رہے ہیں تین دے